سلامونه اوس ترمه شي تاسو له یک څخه د 12 بجو خبري ټولګي لیدونکو است د جلال آباد تورخم د لارې په اوګدو کې د ترافیکي پیښې لامل 15 تنه وژل شوي او 8 نور ټپیان دي نن سهار 8 بجې یو کاستر موټر د تورخم لوی لارې د غازی امان الله خرګوټي په سیمه کې له یو ټیلر او یو سراچه موټر سره ټکر کړی په همدې حال کې د ننګرهار روغتون چارواکي وایي چې تر اوسه 18 مړي او 8 ټپیان روغتون ته وروړل شوي دي د امریکا ولسمشر باراک اوباما د امریکا له کانګرس څخه د 18 میلیارد د جنگي بودجې غوښتنه کړې چې د 2014 کال په پرتله 40 سلنه کموالی ښیي باراک اوباما په دغه وړاندیز کې د افغانستان جګړې او له هیواد څخه بهر د نورو فعالیتونو لپاره د څه باندې 8.5 میلیارد ډالرو غوښتنه کړې د افغانستان سربیره په دغه بودجه کې د سوریې مخالفینو ته د 1500 میلیون ډالرو او عراق کې د غیر پوځي عملیاتو لپاره 1.3 میلیون ډالر غوښتنه کړې د دې وړاندې باراک اوباما د جنگي بودجې لپاره په 2014 کال کې د څه باندې 10 میلیارد ډالر د بودجې غوښتنه کړې وه یونما په هلمند کې د نښتو پر مهال د ملکي خلکو د خوندیتوب غوښتنه کړې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو سیاسي څانګې د هلمند په سنګین موسی کلا نوزاد او کجکي ولسوالیو کې د ملکي خلکو د مرګ ژوب لپاره اندېښنه څرګنده کړې دغه سازمان د راپور له مخې د روانې زیږدیزې میاشتې له 1 ویشتمې تر اوسه د نښتو له امله 1.5 تنه وژل شوي او 15 نور ټپیان دي د کندهار ولایت دنیش ولسوال د ماین چاودنې له امله وژل شو د کندهار ولی وینده واخان مینهپال وایي چې دنیش ولسوال علي محمد موټر سایکل باندې نن سهار 8 بجې د دغې ولسوالۍ اړوند سیمه کې د ماین چاودنې له امله وژل شو نوموړي زیاته کړې چې دغه پیښه کې دنیش د ولسوال یو ساتونکی هم ټپي شوی دی او په ملګرو ملتونو کې د امریکا په خوانی استازی جان بولټن له عراق سره د هر ډول مرستې او داعش ډلې پر ضد پوځي کړنې پر وړاندې د مخالفت سربیره ویلي چې اصلي ګواښ د ایران اټومي پروګرام دی نوموړي پرون له فاکس نیوز سره د مرکې په ترڅ کې ویلي چې په عراق کې تحولات او پایلې د امریکا ملي ګټو لپاره حیاتي دی خو دا په هغه هیواد کې د لاسوهنې په معنا نه دی بولټن زیاته کړې چې د نوموړي په باور د ایران اټومي پروګرام د امریکا د ګټو لپاره اصلی ګواښ دی او له همدې امله باید له عراق سره چې د ایران پلوی دی مرسته ونیشي محترم لیدونکو دا ولې یک څخه تر دې دمه تازه وروستي خبرونه له ملتیا موی و نړۍ مننه